د چا لهجه چې خپله بې ادبه وه. تاسو د وهابیانو پنجپیریانو تقریرونه به اورېدلي وي، د هغوی تقریر څنګه یې؟ الله فرمایي، د ده د خوله ماته شي نه شي ویلی چې الله جل جلاله فرمایي. د الله د نامې سره د ده خولې سره آداب الفاظ نه راځي. نبی فرمایي، بیګا مردان کې یو جلسه و روانو ما، په دې رشکۍ سره ګاډو کې رشونو یو ترجمه شروع وه. ترجمه هله سپیکر باندې هغه الفاظ چې ما اورېدل که نه، د الله نبی داسې ویلي دي، الله داسې ویلي دي، الله ګوره فرمایل د ادب لهجه نه شي استعمالول، د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره د درود الفاظ نه شي استعمالول. زمونږ استاسو د اسلاف څومره ادبناک دي، تاسو وګورئ چې هغه زمانه پکړ کې لیکل دي یا په بڼه کې لیکل دي، او څومره شډل کاغذونه دي، او بیا لیکل داسې قلمونه نه دي لکه دا زما ستا لاس کې چې دي. که تاسو بخاری شریف ترمیزی شریف وګورئ، یوه کرخه کې درې ځای د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نمر نامه راشي، درې واړه ځای ورسره لیکلي، پوره پوره لیکلي صلی الله علیه وسلم. دا ادب مونږ په خوله نه شو ویلی، مونږ چې هغه ځای ته ورسو په خوله یې نه شو ویلی. او چې کوم ادبناک دی هغوی ته آداب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په هره طریقه چې ښایي ورته. ما به دې طالبانو ته درس کوو، اوس هم درس روان دی الحمدلله، د حدیثو درس روان دی. نو هلته په کتاب کې صلی الله علیه وسلم راځي، ما به م ویل صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم. طالبان زما د دورې حدیث موجود دی زیات، هغوی ته پته ده چې زه زیات تلقین د آداب ورکوم چې تاسو دې سره صلی الله علیه وسلم وای. مدینه منوره کې د مردان یو خادم دی، هلته دیره دی. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک ورته راغی او ورته وی دی پاکستان ته په چوټۍ را روانو، پاکستان ته را روان دی. ورته وی پاکستان ته چې لاړې زما نوم ورته اخلي چې فلانی صاحب باندې زما سلام ووایا، او پس د سلام نه ورته ووایا چې ته کله درود شریف وایې زما د نوم سره، نو صلی الله علیه وسلم ته وایې، ته داسې ووایا چې صلی الله علیه و آله وسلم. دا آل ټکی به مانه پاتې کېدو. مبارک دا هغی ځینې یو عاشق ته خوب کې ورځي، ورته وایي چې ده ته ورلې، نو ورته سلام ووایه، خو ورته ووایه چې صلی الله علیه و آله وسلم وایه. بس مونږ کوشش کوو په درس کې چې صلی الله علیه و آله وسلم وویلی شي، چې چا کې ادب وي که د هغه خوله نه یو څه خطایي کېږي، رحمت للعالمین د هغه د آدابو دپاره تعلیمات د هغه ځای نه رالیږي، یا ورته خپله خوب کې راځي، یا بل عاشق ته خوب کې وایي چې دغه شخص ته داسې خبره وکړه چې دی کنټرول شي. نو معززو، ادب او بیادبۍ باندې مونږ او تاسې حق او ناحق بېلولی شو. الحمد لله للسنه والجماعه. او د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهبیان دا ادبناک دي، د دوی لهجې د ادب دي، د دوی ناسته د ادب، د دوی کردار د ادب دي. او دغه نور جماعات چې څومره دي، که په خوله باندې څومره د قرآن او د سنت چغې وهي، خو آداب په دوی کې نشته دی. بلکې څوک چې آداب کوي هغې مؤدبینو ته د شرک او د کفر او د بد بد لقبونه ورکوي. ولې څوک چې عالم را ننوځي او خلک ورته پاسیږي، دا ادب دی، دوی ورته شرک وایي. که څوک د عالم لاس ښکلی، دا ادب دی، دوی ورته شرک وایي. که څوک یې خپې ښکلی، دا ادب دی، دوی ورته شرک وایي. یعنی باقاعده د بېادبۍ تعلیمات ورکوي خپلو شاګردانو ته، او کوم څیز نه چې ادب ولاړیږي د هغې ادب په مقابله کې د دوی درسونه او تعلیمات جاری دي. الله رب الجلال دی مونږ او تاسې څنګه چې سنیان یو، په دې دی الله استقامت مونږ ته راکړي. ګورئ د دې ظلم، د دې بربریت، د دې مرداره عقیده نن په افغانستان کې د داعش په لباس کې مونږ او تاسو ته په شیشه کې ښکاره معلومیږي. داعش څوک دی په افغانستان کې؟ وهابیان دي. دا ټول وهابیت یو ځای شو، دغه داعش یو معسکر یې جوړ کړ، د امارت په خلاف باندې راپاسېدل. او هر وخت کې چې کله اسلامي مجاهدینو جهاد کامیاب کړی دی، همدغه وهابي جماعت د جهاد د انقلاب د کامیابۍ په آخر کې داسې فسادات منځ ته راوړي دي
چې به د جهاد نوم بدنام کړي دی او د خلکو په منځ کې هغه نیک نومه هغه په شر او فساد باندې بدل کړي دی.